جنونیت چې شراخور په وطن پکې دلیل عقل شعور لتاړ شي پما به هم سترګې را پټي کې څوک پما به هم یو تن جنت ته لاړ شي که یو جنت ته هم ظهور اختیا خبره دا ده زما لاره جدا ده د ملا لاره جدا ده زاهده په جنت کې به پرانستې تڼۍ ګرځم تړلې مې ټول عمر د خوارانو سره ملا ده زاهده په جنت کې به پرانستې تڼۍ ګرځم تړلې مې ټول عمر د خوارانو سره ملا ده د زوره که د زړه د ماتېدو چرته خبر شوې د سر په ماتېدو به شکر وباسې پرها ده هر ځل یې پوټولم هر ځل څه پریوزي حیران یم چې د زیار سره د کومې خولې دعا ده دوبا د مینې بیا توده که راشه په دې بیلتون مې خوا سړه که راشه لوبه د مینې بیا توده که راشه په دې بیلتون مې خوا سړه که راشه داسې ورک نه یم چې موندې مې نه شي دا یو څو کلي را پرکه راشه داسې ورک نه یم چې موندې مې نه شي دا یو څو کلي را پرکه راشه چې ته راځې نو بانې لږې نه دي جوړه د ځان نه څه قصه که راشه مینه کار د سود دی زیان ته نه رسي خیر دی که سړی جانان ته نه رسي مینه کار د سود دی زیان ته نه رسي خیر دی که سړی جانان ته نه رسي تا به را وباسم ما به وړې اوبه تا ته مې لاس رسي ځان ته نه رسي تا به را وباسم ما به وړې اوبه تا ته مې لاس رسي ځان ته نه رسي بیا به پردي خلک مینځ ته نه پرېږدو بیا به مو قصه خفګان ته نه رسي هسې بلاکاڼې ولو کال په کال یو هم پکې سم شیطان ته نه رسي هسې بلاکاڼې ولو کال په کال یو هم پکې سم شیطان ته نه رسي زور د ظلم هغسې په زور کې دی زیاره ستا خیرې اسمان ته نه رسي.